مسافرای کی مرګ راغلی وای وای د کلی کور می پزړه پاتې ارمانونه الله د کلی کور به وخت راغلی مرګ وای وای د خوږی مور را نه پاتې دي د نونه الله د خوږی مور وسید علی رانا جدا شو خدایا زړه می کوي پسې نری نری دردونه الله پسې دردونه خدایا د مرګ نه می ګیلا شي وای وای خسته ځوانان ران ظالم جدا کوي نه الله خسته ځوانان مسافرای کران لاړې یارا وسید علی تا پس کلم فریادنا الله وسید علی نو لکه یو ګل رانا جدا شو خدایا زم پزړ باندې پاتې شو غمونه الله زم پزړ هغه ځوانان مرګي پناکلل ربا چې خستو د ګلانو نام خنا الله چې خستاو کله یو کور ور پاس جالي ربا ورته یادېږي د اشنا خوږه یادونه الله ورته یادېږي ستا جدای خود از غم ناده یارا ستا جدای پا مبل کانی سر اورنا یارا ستا جدای نو خوگا مرجان پاس جالی ربا پا مخیزی پس دا اوخ کو بارانونا اللہ پا مخیزی والا والا بچی تری پاتی ربا دغا گلان بچی کوي ارمانونا الله دغا گلانا مرګ خو حق د غفل ناشر را متی رو نور په غفلت کې دی وخت نارورا متی روانو د دنیا سورز ژوندون درورا زال کوا پکې خنک نیک عمل نارورا زال کوانو د دنیا سورز ژوندون درورا زال